لندن په ضلع اورکزای اکرا پبلک سکول کې د والیبال ټورنمنت ترسره شو چې په دې ټورنمنت کې 1500 ټیمونو حصہ واخیسته او د دې پینل ته دوه ټیمونو کوالیفای وکړه چې د لکټ ټیم او د ایف سکول ترمنځ دغه مقابله وشوله بسم الله الرحمن الرحیم د مو د اورکزای نیوز ډیر شکر یاد کوم چې زموږ ته دومره مختصر وخت کې وخت راکو ټول نه اول خو د آی پی ایس څکم ډیر شکریا ادا کوي چې هغه دی یخنی کې موږ ته اعوذ بالله من الشیطان بسم الله الرحمن الرحیم د اول خو موږ د آی پی ایس سکول ډیر شکرګزار یو چې ډیر ساخ وخت کې او ډیر یخنی کې یو ټورنمنت ارنج کوو هغه مو وکل نو د آی پی ایس سکول موږ ډیر شکرګزار یو د حکومت تر نه کوم سہولاتي مو ته نوې سہولات مو تر حکومت نه دی روکړي او نشته دي دغه ټورنمنت د لیکټ ټیم په خپل نوم کړلو د سیمې لوبغاړو د ایف ای سکول هم زیاته شکریا ادا کا ولې چې زموږ ته د ګیم کولو موقع راکړله او لوبغاړو د حکومت نه د ګراندونو مطلبې هم وکړلې د ټورنمنت صدر اسرائیل خان هم زیاته کړله چې په روانو وختونو کې به زموږ ټورنمنټونه دنه هم په یو ښه طریقه باندې کیږي